د بني اسرائیلو د حضرت موسی علیه السلام په زمانه کې یو ځوان و. دا ځوان په دې کلي کې ډېر خوسې کارونه کول، په هېڅ باندې نه و بند. نعوذ بالله، نه زنا جنې پاته، نه غلا جنې پاته، نه غیبت جنې پاته، نه داسې دنده نه وه چې له دغه سړي چې به پاته وه. دغسې حالت ته خدای جل جلاله په بدبختي او په بدکاري کې رسولی و. اخر دا خلک، دا قوم دومره جنې په تکلیف سو چې ټول راټول سو. دا سپین ږیري مشران چې دا خو ډېر لعین سړی ده، دا ډېر فاحش سړی ده او دا ډېر خوسی سړی ده، یا دا به موږ ټول راټولېږو چې دا قوم خدای جنې خلاص کړي، بس دغه ته به جواب ورکوو چې د موږ له کلي د موږ له علاقې به وځې. که نه ووتلې بیا د مرګ حق نسته، بیا د موږ وزنو، موږ د چرماری کوو او پانسۍ کوو دي. دا خلک میټینګ وشو، دا ځوان یې راوغوښت او دا بیان ټول ورته وکړو، سر یې ور خلاص کړو چې ځوانه نور دلته د موږ په کلي په قوم کې نه یې په کار چې په کومه باندې ځې په هغه باندې ځه، خو ګوره چې بیا موږ ته رانږدې نه سې، او که دغه علاقې ته د موږ کلي ته راللې بیا د بل علاج نسته. ګوره اوس دې لا خبره وو، مرګ او پانسۍ د بیا علاج د موږ ټول په دغه باندې خوشحاله یو. دا ځوان په دغه باندې پوه سو چې یاره دلته خو مې نور ژوند زندګي نسته، بس ولاړ د ځنګله خواته یې مخه ونیوله. په ځنګل کې یو وټ ځنګل کې ننوتل، ورېسې ننوت، یو د 3 شپې یې وکړلې، بس هاتې خو نه مړۍ سته، نه اوبه سته، نه یو شی سته، بس مرض ورباندې راغی، له لوږې له تندې. دا سړی، دا ځوان مریض سو په دې ځنګل کې. په دې ځنګل کې مریض سو، ډېر شدید مرض ورباندې راغی، حتی د زنکدن حالت ورباندې راغی، بس زنکدن یې سو. زنکدن کې وایي یا الله جل جلاله نه مې په څنګ کې مور سته یو غړپ اوبه راکړي، نه مې پلار سته او نه مې یو ورور سته او نه مې یو عزیز یو قریب سته چې ما ته په دې خوله کې اوبه راواچوي. یا الله جل جلاله زه خو د تا بنده یم، که څومره ګناهګار یم خو بیا هم د تا بنده یم. یا الله جل جلاله ما چې څه خطاګانې کړي دي، څومره ګناهونه مې کړي دي. یا الله جل جلاله د تا په ذات مې د قسم د ما په زړه باندې تعلیم یې چې د زړه له اخلاصه مې داسې درته توبه د خدای جل جلاله، ته مې رب یې، ته مې خالق یې، که هر څومره ګناهګار یم الله آخرت ته درځمه، دا سکنډ کې به درځم، په 2 سکنډ کې به درځم. یا الله په اخلاص مې درته توبه کښلې ده، په اخلاص مې په ټولو ګناهونو درته توبه ده. په دغه وخت کې ساه وختله او مړ شو. حضرت جبرائیل علیه السلام ته ذوالجلال العزال وویل، وایي جبرائیل فورا ځان ورسو، حضرت موسی علیه السلام ته خبرداری ورکه چې په پلاني ځنګل کې، په پلاني ځای کې د ما یو دوست پروت ده، ورسه هغه راوله او په ښه عزت باندې غسل ورکه او جنازه ورکه. که چا د دغه انسان په جنازه کې ګډون وکړو هغو ته هم لا ما مغفرت کړی ده. ورسه حضرت موسی علیه السلام ته دا خبر ورسوه. جبرائیل علیه السلام چې راغی، موسی علیه السلام ته وویل چې الله جل جلاله وایي چې د ما یو دوست په فلاني ځنګل کې پروت ده، ورسه رایوړه، په عزت باندې غسل ورکه، په عزت باندې جنازه ورکه، او چا چې د دغه ګناهګارانو هر چا د دې په جنازه کې ګډون وکړو هغو ته ما مغفرت کړی د ده له وجې ما غم معاف کړي دي. موسی علیه السلام خپل ملګري ورسره کړل، روان دي بس په ځنګل کې دورې الله نشانې ورکړې وه. ورغلو چې ویې کتل یو ځوان پروت ده، بس تازه یې ساه ختلې ده. دا ځوان یې راواخیستل او رایوړ، چې رایوړ د چا خپل د خپل کلي ته یې راوړ، خپل کلي ته چې یې راوړ، خلکو چې ورته وکتل چې دا خو موسی علیه السلام وایي چې دا د خدای دوست مړ ده، دا خو هغه بدبخته ده، دا خو هغه بدکاره انسان ده، دا څه معجزه ده، دا څه کار ده. موسی علیه السلام ورته ویل، وایي چې هر څه کار ده، بس دغه خدای جل جلاله ته په اخلاص باندې توبه کښلې ده، په اخلاص باندې د ذوالجلال العزال ته بغارې کړي دي، په وخت د حالت د زنکدن کې یې ورته بغارې کړي دي، خدای ته یې په اخلاص باندې توبه کښلې ده. د دغه ځوان خدای توبه کله بغله کړې ده، الله جل جلاله جنې راضي سوی ده، دغه راضي کېده په وجه یې دی خپل دوست جوړ کړی ده. په دې کې هېڅ شک نشته، بس تاسې به راځئ د ده په جنازه کې به ګډون کوئ چې څومره ګناهونه یې د ده له وجې به خدای جل جلاله تاسې ته هم بخشش کوي. نو هغه غسل حضرت موسی علیه السلام په عزت په قدر ورکو او جنازه یې ورکړله، بیا یې دفن کو چې چا د هغه په جنازه کې ګډون وکړو هغو ته لا خدای جل جلاله مغفرت وکړو، هغو ته لا ګناهونه ور معاف کړل.
نو ګورئ جار ټیم افسه داسې مه وایئ چې موږ خو سپین ږیري یو موږ خو به توبه نسي قبوله ځوانان دي کوشش وکړي ګناه به کېږي انسان د خامخا به کېږي ملایکې نه یو چې له موږ به ګناهونه نه کېږي انسان د عجزه ده ګناه به راچه کېږي خطا به راچه کېږي خو فورا خدای جل جلاله ته توبه کاږئ نبي علیه الصلاة والسلام وایي التائب من الذنب کمن لا ذنب له نبي علیه الصلاة والسلام وایي هغه تائب له ګناه هغه توبه کښونکی له ګناه داسې نه ده لکه ګناه چې یې کړي ګورئ جار انسان د ګناه در چې وسوله فورا راځئ خدای جل جلاله ته په سجده پرېږدئ الله ته توبه کاږئ خدای مې توبه قبلوي خدای هم لرې کوي نه نو ګورئ جار وخت هم نور نه نیسمه د خدای جل جلاله په حقوقو کې کوشش وکړئ په لمنځو کې په روزو کې په اودسو کې دنیا تېره ده جار دنیا دا د وینو چې دا د ورځ په ورځ هغه یو مسلمانه خور تللی مسلمان ورور تللی بل تللی داسې به په نمبر په خپل وخت باندې ځو مرګ هم ژوند هم اخیستی نه ده معلومه یې نه ده نو کوشش وکړئ جار چې د خدای جل جلاله هغه حقوق الله او د حقوق العباد په ځای باندې راوړئ هېڅ مشکل نشته د خدای جل جلاله په رضا او د خدای جل جلاله په جنتو کې به ګرځو خدای جل جلاله دې موږ ته د حقوق الله او د حقوق العبادو د ادا کولو توفیق اول ماته بیا ټولو مسلمانانو ته راکړي وما علینا الا البلاغ